د تبرکلوز د تشخیص لپاره مختلفې لارې دي. یو خو چې دی نښې نښانې دي، لکه مثال ناروغ ټوخی لري، بلغم لري، سالنډي لري، همدارنګه د شپې خوله کېږي، وزن کمی، په بلغمو کې وینه راځي او داسې نور. دوهمه معاینه چې کومه ده د تبرکلوز تشخیص لپاره د هغې په ډاکټران یې کوي، یعنې په روغتون کې د پوستکي لاندې ورته یو ماده پیچکاري کوي او هغه په 48 ساعتو کې ګوري چې دلته کوم سوروالی یا پړسوب رامنځته شوی دی. که چېرته دا رامنځته شوی نو وایي چې تبرکلوز مثبت دی. همدارنګه بله معاینه چې دی هغه د سږو معاینه ده چې د سږو عکس اخیستل کېږي او په پورتنۍ برخه کې که چېرته یو څوک په تبرکلوز اخته وي په واضح ډول باندې معلومیږي. درېیمه معاینه چې ده د بلغمو ده چې دا 3 ورځې سر په سر کېږي او هغه په لابراتوار کې تشخیصیږي چې دا تبرکلوز دی که نه. څلورم د وینې معاینه ده چې د وینې په ذریعه باندې هم تبرکلوز معلومولی شي. کله چې تبرکلوز تشخیص شو دا ناروغ باید چې دی ځان ته شي، یعنې معنا په یو ځان ته کوټه کې واچول شي او دا اصلا باید په روغتون کې چې دی درمل شي. 3 هفتو پورې چې اونیو پورې دا ځان ته کېږي، ځکه چې په دغه دوران کې نور خلک ناروغه کولی شي. کله چې ورته درملنه شروع شوله 2 اونۍ وروسته بیا چې دا څوک په ناروغۍ نشي اخته کولی، نو په دې اساس یې رتینه ده پکار. کله چې تشخیص شو معلوم شو چې تبرکلوز دی، نو د 4 مختلف انټي بیوټیکو په واسطه باندې درملنه شروع کېږي د 2 میاشتو دپاره او بیا وروسته 4 میاشتې چې دی 2 انټي بیوټیک ورکولی کېږي او ټوله درملنه یې 6 میاشتې دوام کوي. د دې تر څنګ باید ناروغ ته چې دی د دې مقاومت چې دی باید لوړ شي، یعنې ویټامین ډي او همدارنګه نور ویټامینونه او د ایل ارګینین په نامه باندې یو ماده ده چې دا د انسان د بدن مقاومت لوړوي. ایل ارګینین چې دی دا د ګولو په شکل هم شته دی، خو دا په ممپلو کې چې دی وایي وجود لري. 30 دانې ممپلي چې وخوړلی شي نو په دې کې 1 ګرام ایل ارګینین دی چې دا د انسان د بدن مقاومت چې دی لوړوي. د دې ترڅنګ هر هغه څوک چې په تبرکلوز باندې اخته وي او تشخیص یې تبرکلوز دی، نو د کورنۍ غړي باید هم د 2 میاشتو دپاره په یو انټي بیوټیک په واسطه باندې درمل کړي. د یوې بلې روغتیایي خپرونې پورې له تاسې اجازت غواړم ستاسې د بشپړې روغتیا په هیله.